ستړي مشه نن یک شنبه ده چنګاښ یا سرطان شپاړسمه نېټه ده دا شمشاد دی او تاسو د اوو بجو نیم ساعته خبرې ټول وګورئ په سر کې د څو مهمو خبرونو سرټک غزنی کې د طالبانو موټر بم برید نږدې 200 کسانو ته مرجوب لوختي چې اکثره یې ملکیان یادېږي د امریکا او طالب مرکچیانو خبرو کې وقفه ټول هغه ټکي چې قطر کې پرې بحث شوی نهایي شوي دي د آینده ناستو د پاره به زمینه برابر شي زندانیانو ته نور اسانتیا رامنځته کړه هغوی چې پلو چرخي بندخونه کې په نشو روږدي کېږي روغتیا وزارت ورته روغتون جوړ کړ او کوڅه ډب سپو ته د روغتون پرانیسته د 40,000 سپیانو لپاره مجهز روغتون جوړ شو چې له لیونتوب وژغورل شي خلاص تاسو د هم پوره خبرونه د غزنی ولایت د پولیسو په دریم امنیتي حوزه کې د ملي امنیت ریاست اړوند په یوه مرکز موټر بم برید کې لږ تر لږه 12 تنه وژل شوي او شاوخوا 109 ټپیان دي کورنیو چارو وزارت وایي برید کې د ملي امنیت 2 سرتیري وژل شوي او 8 نور ټپیان دي د عامې روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې برید کې وژل شوي او ټپیان ډیری ملکیان او ماشومان دي طالبانو د برید مسؤلیت منلی او ادعا کوي چې د ملي امنیت یو سر مرکز یې ویجاړ کړی او لسګونه سرتیري پکې وژلي دي د برید شاوخوا سیمه کې د ملکي وګړو کورونه او ښوونځي شته چې زیات کسان پکې ټپیان شوي دي ارګ او ملي امنیت شورا د برید غندلی او طالبانو ته خبرداری ورکړی چې په دې ډول بریدونو سره به د سولې خبرو کې زیات امتیاز ترلاسه نشي کړلی قطر کې افغانانو له یو بل سره د افکارو او نظریاتو تبادله وکړه بین الافغاني ناسه کې طالبانو له ورغلو افغان سیاسیونو او حکومتي استازو سره د سولې په روانه پروسه او د سولې د بریا په صورت کې خپلې تګلارې شریکې کړې زلمی خلیلزاد ویلي د افغانانو ترمنځ ناسه د سولې په بهیر کې حیاتي ارزښت لري د افغان سولې د لا قوت لپاره دا ځل په قطر کې د افغانانو ترمنځ د افکار او نظریاتو د تبادلې دوه ورځنۍ ناسته پیل شوه په دې ناسته کې د طالبانو افغان سیاسینو حکومتي استازو راټوله شوې مجموعه د سولې د روان بهیر په څرنګوالي او د سولې د بریا په صورت کې په تګلارو او پلانونو خبرې شوې دي د سولې د بریا په صورت کې له طالبانو څخه په بېلابېلو برخو کې د وضاحت غوښتنه شوې ده کومه ستره ستونزه داسې ده چې متاسفانه دې لوري ته حکومت په حکومت کې شامل ګوندونه له حکومت بهر ګوندونه چې په دې لورو کې دي دا د تصمیم یوه باصلاحیته مرجع نه لري باور دادی چې ناسته به عملي پایله نه بلکې راتلونکو ناسته به ښه زمینه سازي وکړي پایده به وکړي د آینده ناستو دپاره به زمینې برابرې شي خو په دې ناسته کې داسې فیصله نه کېږي چې یو څه دي یو اجنډا کې دي یو څه شی فیصله شي مطلق د نظر ناسته ده زلمی خلزاد هم له دې ناستې ملاتړ کړی او دغه ناسته یې د سولې پروسې لپاره ډېره بارزښته بللې ده موږ نن د بین الافغاني ناستې د ملاتړ لپاره په مذاکراتو کې وقفه وکړه ځکه دا مذاکرات د افغان سولې په بهیر کې حیاتي ارزښت لري د عمومي موافقې د بشپړېدو لپاره یو څه اړین کارونه پاتې دي موږ به خپلې خبرې د جولای پر 9 بیا پیل کړو ټول ټکي چې په غون بحث کړي دي هغه حل شوي دي نهایي شوي یو څه ټکي چې هغه اخري ټکي موږ ورته وایو په هغوی بحث روان ده نن هم بحث و په هغه باندې هم تر یو حده پرمختګ وشو خو د دې بین الافغاني کانفرنس لپاره موږ هغه وځنډول د طالبانو امریکایانو ترمنځ خبرې د همدې ناستې لپاره ځنډول شوې او ټاکل شوې سه شنبه طالبانو امریکایان دوم پړاو خبرې بیا تعقیب کړي د دې تیرو شپږ ورځو خبرې تر بل هر وخت برخلیک ټاکونکي او ګټورې وې موږ د سولې موافقې په ټولو څلورو ټکو باندې د پام وړ پرمختګ وکړ د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې ضمانتونه د ځواکونو وتل په بین الافغاني خبرو او مذاکراتو کې برخه اخیستل او دایمي او هر اړخیز اوربند د افغان سولې د ټینګښت لپاره ناست او خبرو تر بل هر وخت زور اخیسته بل اړخ ته بیا جګړې هم زور اخیسته او طالبانو په تیره روانه اونۍ کې دوه ستر بریدونه کړي او افغان ځواکونه عملیات چټک کړي دي افغانستان کې د بهرنۍ ځواکونو پوځي حضور ناکامه تجربه ده چې پایلې د ټولو لپاره ښې نه دي د حزب اسلامي امیر یو ځل بیا پر بهرنیانو نیوکه کړې چې
د روان بحران لومړی لامل د دوی پوځي حضور دی او دویم لامل کورنۍ ډلې دي. حکمتیار ټینګار کړی چې بهرني ځواکونه دې له افغانستان ووځي او د دوی پوځي حضور د افغانانو تر څنګ د سیمې هیوادونو ته هم د منلو نه دی. د حزب اسلامي امیر ګلبدین حکمتیار له اوږد ځنډ وروسته یو ځل بیا رسنیو ته راښکاره شو چې د بهرنۍ ځواکونو په پوځي حضور یې توندې نیوکې وکړې. د حزب امیر حکمتیار باور لري چې په افغانستان کې د جګړې لوی لامل د بهرنۍ ځواکونو پوځي حضور دی او دا ماموریت د شوروي د وخت ناکامه تجربه ده. اول د بهرنۍ ځواکونو شتون د بحران د دوام عامل دی، همداسې چې د پیل عامل دی. د جنگ باندې هغه هیوادونه پانګونې کوي او د دوام غوښتونکي دي چې خپلې ګټې د جنگ په دوام سره له دوام سره غوټه کړي. حکمتیار ډاډ ښودلی چې افغانان د خپلواکۍ لپاره مبارزه کوي او د بل په زور حکومت نه مني. د حزب امیر اندېښنه لري چې د بهرنیو ځواکونو پوځي حضور د افغانانو تر څنګ د سیمې هیوادونه هم اندېښمن کړي او باید دا ماموریت پای ته ورسیږي چې افغانان خپل منځ کې سره جوړ راشي. په افغانستان کې د تل لپاره د بهرنیو ځواکونو نظامي حضور نه ممکن دی او نه افغانانو او د سیمې هیوادو ته د منلو وړ. شوروی اتحاد تجربه هم همداسې او د ناټو ناکامه تجربه هم همدغه. د حزب اسلامي امیر د افغان او بهرنۍ ځواکونو له لوري شپنیو عملیاتو باندې هم نیوکه کړې او غوښتنې کړې چې دا عملیات د پای ته ورسیږي چې ډېر کله یې سیان ملکي وګړو ته وړي، خو افغان امنیتي او دفاعي ارګانونه بیا شپنی عملیات موثره یادوي. که نوماندان له وخت مخکې کمپاین بند نه کړي، د سرغړونو له امله به یې د ټاکنو کمیسون سخت مجازات کړي. ټاکنو کمیسون لیدلی چې ځینې نوماندان په بېلابېلو نومونو غونډې جوړوي او له وخت مخکې کمپاین پکې کوي چې سرغړونو کې راځي. په ټاکنو د څار بنسټونه وایي دا د قانون خلاف ده چې سر له اوسه د راتلونکو ټاکنو مشروعیت ګواښي. هاخوا د حزب اسلامي مشر نیوکه کړې چې حکومت یوازې 2 میلیونه خلکو ته د رایې اچونې زمینه برابرولی شي چې دا د ټاکنو مشروعیت تر سوال لاندې راولي. راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو ته نږدې 3 میاشتې پاتې دي، خو د یو شمېر نوماندانو له اړخه بیا د بېلابېلو پلمو پر اساس کمپاین روان ده چې د ټاکنو کمیسون یې له قانون سرغړونه ګڼي. دې برخه کې د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسون د شکایاتو د کمیسون سره په همغږۍ باندې ټول هغه نوماندان چې ناغېړي کوي او د ټاکنو قانون دې برخې ته توجه نه کوي د دوی سره به قانوني برخورد کیږي او په جدیت او کاتیت به د دوی مخه نیول کیږي. شکایتونو کمیسون په دې اړه زموږ اړیکه ځواب نه کړه چې تر اوسه څومره شکایتونه په دې اړه وررسېدلي، خو په ټاکنو د څار بنسټ فیفا وایي د ټاکنو کمیسونونه نه باید شکایتونو ته انتظار وباسي. اندېښنه دا ده چې سر له اوسه قانوني سرغړونې به د راتلونکو ټاکنو مشروعیت هم له ګواښ سره مخ کړي. دوی باید دته معطله نه وي چې څوک دته شکایت ورکړي او اعتراض ورکړي. که چېرته دوی شکایت او اعتراض ته معطله دي، نو په دې پوه سي چې څوک شکایت نه کوي په دې اړه باندې. مهمه دا ده چې قانون په اساس باندې واک لري چې چېرته ویني چې که تخلف پیښیږي، جرم پیښیږي، بېل د شکایت او اعتراض موجود وي، باید دوی اقدام وکړي. له دې سره د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار ویلي د هیواد نفوس 15 میلیونه دی، خو حکومت د 2 میلیونه لپاره چمتووالی لري چې دا پخپله د ټاکنو او راتلونکي حکومت مشروعیت تر سوال لاندې راولي. 2 میلیونه افغانان به په انتخاباتو کې شرکت کوي او جمهور رئیس به هم داسې څوکي چې شاوخوا 1 میلیون رایې ترلاسه کړي. 15 میلیونه افغانانو نه به یوازې د 1 میلیون افغانانو وکیل راتلونکی جمهور رئیس. د حزب اسلامي د معلوماتو له مخې 6 میلیونه کډوال له ټاکنو بې برخې دي او اړتیا ده چې راتلونکو ټاکنو کې کډوال له پامه ونه غورځول شي. ملي امنیت کابل کې د داعش ډلې د جلب و جذب 4 مهم غړي نیولې دي. نیول شویو کسانو کې د مبشر مسلم یار په نوم د کابل پوهنتون یو استاد او 3 محصلین شامل دي چې داعش لپاره به یې کسان جذبول. له ملي امنیت خپره شوې خبرپاڼه ویډیو کې ښکاري چې نیول شویو کسانو په خپلو جرمونو اعتراف کړی چې زیات شمېر محصلین یې د کابل پوهنتون کې جذب کړي وو. خبرپاڼه لیکي چې نیول شویو کسانو کې دوه اعتراف کړی چې په پهلوانۍ کلب، اداري اصلاحاتو کاسټر موټر او یکتود سیمه کې بریدونه دوی پلان کړي وو.
د منشي او نائب منشي په ټاکلو سره د ولسي جرګې اداري پلاوی بشپړ شو. د هلمند استازی محمد کریم اتل او د کابل استازی عرفان الله عرفان د منشي څوکۍ د ټاکنو په وروستي پړاو کې د وکیلانو علني راچونې له لارې د جرګې منشي او نائب منشي په توګه وټاکل شول. ټاکل شوي د دوشنبې په ورځ به د ولسي جرګې د اتلس ګونو کمیسیونونو د رئیسانو او غړو د ټاکلو لپاره کار وشي. د قانون له مخې د ولسي جرګې د دوبي رخصتیو ته یوازې څوارلس ورځې پاتې دي، خو جرګه تازه د خپل اداري پلاوي له ټاکلو وزګاره شوه. خو د جرګې اتلس ګونه کمیټې چې ډېرې مهمې دي او د عمومي غونډو اجنډاوې ټاکي، لا یې غړي نه دي معلوم. به اتفاق را دو کاندید پیشتاز ما محترم محمد کریم عطل به صفت منشی و محمد عرفان الله عرفان به صفت نائب منشی انتخاب شدند. روغتیا وزارت د کابل څرخی پله زندان کې د روږدو کسانو لپاره شل بستریز روغتون پرانیست. روغتون کې به هغه زندانیانو درملنه کیږي چې په نشو روږدي کیږي. زندانیانو ته د زندان دننه په پراخه پیمانه نشه یي توکي رسیږي چې پولیس ورسره په لاس لرلو تورن دي. دا پټی څرخی پله زندان کې د یو شل بستریز روغتون له جوړېدو وروسته پرې شوه چې د زندانیانو درملنه پکې وشي. هغه زندانیان چې په نشه‌یي توکو روږدي کیږي، زندان کې نشه‌یي توکو ته د زندانیانو لاسرسی ځکه اسانه ده چې پولیس د پلټنې ځای کې سکینر نه لري او د پیوازانو په نوم کسان داسې ځای کې نشه‌یي توکي تیروي چې پولیس یې له شرمه پلټلی نه شي. خو ځینې وخت پولیس هم د نشه‌یي توکو کاروبار کې لاس لري. از شروعی سال در روی 122 که ما قرار داریم، بالاتر از 22-24 نفر از منصوبین ما را ما به زندان ها روان کردیم به نهاد عدلی و قضایی. البته این نبوده که همه از این در مواد مخدر دست داشته، یا غفلت وظیفوی داشته، یا ضعف داشته، یا در فساد آغشته بوده، یا همکاری داشته. در باید مواد مخدر به اشکال مختلف که بهانه‌های مختلف در داخل زندان ما داخل میکنن، یعنی 100% موفق نیستیم، اما بی‌نهایت توجه صورت گرفته. دلته خلک له جرمونو وروسته د اصلاح لپاره راځي. خو د نشه‌یي توکو آسان لاسرسی ځینې کسان اړ کړي چې د زندان سختې شپې او ورځې په نشه کې تېرې کړي. دا زندان د 15,000 زندانیانو لپاره جوړ شوی چې اوس پکې شاوخوا 10,000 زندانیان ساتل کیږي. د روغتیا وزارت کار کوي چې زندانیانو ته نورو برخو کې هم د درملنې اسانتیاوې رامنځته کړي. په قندهار کې، په مزار شریف، هرات او ننګرهار کې موږ موبایل تیمونه لرو. هر ورځ یا د هفته څو ورځې زندان ته ځي او هغوی وارسی کوي، میتادون ورته وړي او توجه ورته سته. په دغه روغتون 15,000 امریکایي ډالر لګښت راغلی او په پام کې ده چې د ټولو ناروغیو د درملنې لپاره پکې ډاکټران درمل او وسایل ځای په ځای کړي چې روغتیایي خدماتو ته د ناروغانو لاسرسی اسانه او په وخت شي. کابل ښار کې هر کال 2,000 ښاریان د کوڅه ډبو سپیو له لورې داړل کیږي. کابل ښار کې د کوڅه ډبو سپیانو شمیر 40,000 ته رسیږي او کابل ښاروالي کار کوي چې مخه یې ونیسي. کرنې وزارت، کابل ښاروالي او یو شمیر بهرنیو مؤسسو په ګډه کار پیل کړی چې کوڅه ډب سپی واکسین کړي چې د لیونتوب له ګواښ وژغورل شي. دا روغتون د کوڅه ډبو سپیو لپاره جوړ شو چې واکسین کیږي به او بیا به د جی پی ایس په واسطه کنټرولیږي. ایجا همش سگا که واکسین میشه، عقیم میشه، با سیستم جی پی ایس همش ریکارد میشه. شما یک نمونیش میبینین اینجا که هر نقطه سرخ را که شما میبینین در اینجا نمایندگی از یک سگی که میکنه که در اینجا واکسین شده. کوڅه ډب سپی خلکو ته د مرگ په ګواښ بدل شوی او د کابل نږدېاره کوڅه کې د سپیو غږونه اورېدل کیږي. د کابل ښاروالۍ ارقام ښیي چې 40,000 کوڅه ډبو سپیو کې هر کال 2,000 یې توانیږي چې خلک وخوري او تر روغتونونه یې ورسوي. ارقامی که به ما میای از طرف ریاست محترم تنظیف ما، در حدود 25,000 تا 40,000 سگ ولگر در شهر کابل وجود داره. این سالانه تا بیشتر از 2,000 حمله از طرف سگ‌های ولگرد بالای همشهر یا نجیب ما صورت می‌گرفت که در بسیار موارد بنا به عدم کنترل به وقت ای باعث متاسفانه باعث تلفات جانی هم شده. دی روختون که بعد کابل ټول کوڅه ډب سپی واکسین کیږي او له واکسین کېدو وروسته به هغو سیمو کې خوشې کیږي چې شپې او ورځې پکې تېروي.
خوفو تنها در بخش واکسیناسیون نکنیم. واکسیناسیون نمیتونه که ما در امان باشیم. چرا؟ نسل از این روز به روز در حالت افزون است. یک مصارف گزاف را شاید دولت جمهوری اسلامی افغانستان در قسمت واکسیناسیون از این متقبل میشه. در روغتون په عصري ډول جوړ شوی چې زیات امکانات لري او مجهز عملیات خونی هم لري. چارواکي وایي په دې روغتون سره به کوڅه ډب سپي له لیونتوب وژغوري هغه چې خلکو ته د مرګ په ګواښ بدلیږي. په افغانستان کې شاوخوا 900,000 افغانان د شکرې په ناروغۍ اخته دي چې 40,000 هر کال مړه کیږي. د شکر ناروغي زیاته په ډېر عمر لرونکو کسانو کې پیدا کیږي، خو وروستۍ موندنې ښیي چې دا ناروغي اوس ماشومانو کې هم زیاته شوې ده. که خوړو سره پام او فزیکي تمرینات زیات شي د شکرې ناروغي ګواښ کمیږي. افغانستان کې د ساري ناروغیو تر څنګ اوس غیر ساري ناروغۍ هم زیات شوي چې ورسره یې د مړینې کچه هم لوړه تللې. یو بهرني روغتیایي سازمان چې څه وخت وړاندې یې څېړنه کړې وه 900,000 افغانان په شکرې ناروغۍ اخته دي چې شاوخوا 40,000 یې مړه کیږي. دا ارقام د روغتیا وزارت لپاره د اندېښنې وړ دي. نو موږ په دې کې هلې ځلې کوو، یعنې دا اوس په افغانستان کې د دیابت یا د شکر د تشخیص او د معالجې دپاره د سنټرونه یا مراکز کم دي. هغه څه لازم دی هغومره نشته، خو د دې سره سره هم دا چې ورځ په ورځ یو خو ناروغۍ ځکه زیاتیږي چې متاسفانه خوراکونه اکثره چې په دې ډېر تړاو لري، خوراکونه غوړ خوراکونه او خواږه خوراکونه دا زیاتیږي. د شکرې ناروغۍ تر شا د نورو لاملونو تر څنګ دا ناروغۍ په ارثي ډول او د خوراک ترمنځ انډول نه ساتلو له امله پیدا کیږي. د وزیر اکبر خان روغتون په دې څانګه کې د صبغت الله تر څنګ یو بل د شکرې ناروغ هم بستر دی او د دواړو پښې د یو وړوکي زخم له لاسه تورې شوي. ډاکټران هڅه کوي د پښو د قطع کېدو مخه یې ونیسي. قسمت شکر هغهم دیگه بری فعلان که میبینم بدترین مرض د دنیا نمی شکر برامونه دیگه. از ما شکر بسیار بد است که عاجل زخم بسیار زخم جر داره، عاجل سیاه میکنه پای یا مثلا دست یا اون جای دیگره. په شکرې ناروغۍ اخته د ماشومانو شمیر هم لوړ شوی چې یوازې تیرو څو میاشتو کې د ماشومانو شکرې ناروغۍ مرکز کې شاوخوا 3,500 ماشومان ثبت شوي دي. سبحان شپږ کلن دی، تر اوسه د خپل ژوند په سړه او توده نه دی خبر، خو د شکرې ناروغۍ شپږ میاشتو کې تر بستره او انسولینو د استعمال تر کچې رسولی دی. تا وطن افغانستان دی. طفلایی که زیاد از شیرگیا استفاده میکنن در زمان طفولیت، این میتونه که آینده و شکر مصاب شوند و طفلایی که امراض ویروسی را تیر میکنن. د شکرې ناروغۍ چې یوه لا علاج ناروغۍ بلل کیږي، د ډاکټرانو غوښتنه دا ده چې ناروغان د خپل خوراک کنټرول او فزیکي فعالیت ډیر کړي او د دې ناروغۍ د نښو په لیدو ژر تر ژر روغتیایي مرکز ته لاړ شي. د هلمند د ګرشک یوازنی ولسوالۍ ده چې شپږ شپېته نجونو کې له دولسم ټولګي فارغه شوې. هلمند کې د نجونو د زده کړې برخې د امنیتي ننګونو تر څنګ کلتوري ستونزې هم شته چې له زده کړو یې راګرځئ. ګرشک کې د زده کوونکو له شمېرې 40% نجونې جوړې، خو کمې نجونې دي چې لوړې زده کړې کوي. د کندهار معروف ولسوالۍ د نه پاملرنې له امله د سقوط له ګواښ سره مخ ده. د دغې ولسوالۍ اوسیدونکي او مسؤلین وایي سرتیرو ته د اکمالاتو کمښت له ډیورن کرښې له هغه غاړې څخه پر دغې ولسوالۍ د بریدونو پلانونه او په ولسوالۍ کې کمزوري حکومتولي هغه لاملونه دي چې دغه ولسوالۍ تر دوو خونړیو بریدونو وروسته اوس د دوهم ځل لپاره د سقوط له ګواښ سره مخ ده. دا هم یو اقتصادي خبر ده. هوایی دالیزونو له پرانیستې تر اوسه 1,050 تنه افغاني توکي نړیوالو بازارونو ته لیږدول شوي دي. د وچو او تازه میوو سربیره طبي بوټي، لاسي صنایع، قرقل او غالۍ هغه توکي دي چې شاوخوا 611 پروازونو کې بهر ته صادر شوي دي. د دغو توکو ارزښت په کور دننه 170 میلیونه ډالر اټکل شوی چې بهر کې ارزښت نږدې دوه برابره کیږي.
شاوخوا دوه کاله وړاندې د افغانستان هند ترمنځ د هوایي دهلیز پرانیستل وشوه او په لومړي ځل د افغانستان د لوړ ارزښت لرونکي توکي د دهلیز له لارې بهر ته ولېږدول شول. د هوایي دهلیز له پرانیستې تر اوسه 601 صادراتي پروازونه د افغانستان له بیلابیلو هوایي ډګرونو شوي چې د 170 میلیون ډالرو په ارزښت توکي یې بهر ته صادر کړي. وچې او تازه میوې، زعفران، طبي بوټي، لاسي صنایع، قرقل او غالۍ د هوایي دهلیزونو له لارې د صادراتو لویه برخه جوړوي. میوه خشک، طبی هنگ، صنایع دستی، قالین، زعفران، قرقل و دیگر اقلام مهم میشه و نقاط مختلف جهان تا 631 پرواز انتقال دادیم به کشورهای مثل شهرهای اروپایی، به کشورهای عربی و کشورهای آسیایی که اینا اوس محل د کابل په ګډون له کندهار، مزار شریف او هرات هوایی ډګرونو نه صادرات کیږي او په پام کې ده چې د غلړې یو شمیر نورو ولایتونو ته هم وغځیږي. د سوداګرۍ او صنایعو خونه د افغاني محصولاتو د صادراتو لپاره د بدیلو لارو موندلو او پرانستلو کې د حکومت هڅې ستایي. څنګه په کراچۍ پورې مهاتو چې خالي د کراچۍ د لارې نم تجارت کوو، اوس د چابهار او د حیرتانو او همدارنګه د حقینی لاره او د شیرخان بندر د لارې نه موږ تجارت کوو. د بندر عباس د لارې نه د لاجور دولار خلاص شو، چابهار خلاص شو، هوایي کوریدور تاسو ولیدل چې هوایي دالیزونه جوړ شو. تقریبا دا اوس موږ 12 هیوادونو ته هوایي دالیزونه شروع شول. روانه میاشت کې د افغانستان شارجې ترمنځ هم د هوایي دهلیز د افغاني محصولاتو لیږد په موخه پرانستل شو او په لومړي جوپه کې 2 تنه زردالو او الوچې شارجې ته صادر شول. هم د سپورت لړګره د کرکټ نړیوال جام نیمه پایلو به د سې شنبه په ورځ د هند او نیوزیلند ترمنځ کیږي. له لسو لوبډالو یوازې هند، نیوزیلند، استرالیا او انګلستان نیمه پایلو بو ته لار پیدا کړي چې لومړی سیمی فاینل به د سې شنبه په ورځ د هند او نیوزیلند او دویم هغه به د پنج شنبه په ورځ د انګلستان او استرالیا ترمنځ وشي. د نړیوال جام وروستۍ لوبه به و ورځې وروسته ترسره شي. افغانستان په دې لوبو کې خپلې ټولې سیالۍ بایللې او تیره ورځ لوبډله پرته له تود هرکلي کابل ته راستنه شوه. کرکټ بورډ لوبغاړو ته د مرکې اجازه نه ورکوي. له ټولنیزو محدودیتونو سره سره نجونې په کابل کې ورزش کوي، خو المپیک او ورزش ریاست ورته کافي پاملرنه نه ده کړې. د جوجیتسو خزینه لوبغاړي چې د ملي لوبډلې ترکیب لپاره د لومړي ځل لپاره سیالۍ وکړي وایي کورنۍ په سختۍ اجازه ورکړې او تمه لري چې دوی د ښو لوبو سره به د ټولنې زیات شمیر خلک لیواله کړي تر څو خپلې نجونې ورزش ته واستوي. دا کابل کې د جوجیتسو یو خصوصي کلب دی چرته چې نجونې د خپلو کورونو سره نږدې تمرینات کوي. نجونې وایي دا کلب په یوه استوګنیزه سیمه کې دی، نو ځکه یې کورنۍ و اجازه ورکړې، خو له دې ځایه لرې ځکه اجازه نه ورکوي چې باور لري یو شمېر کسان به دوی ته اذیت وکړي. بر پدرها و مادرهایی که دخترهای خود را اجازه نمیدی که دم کلب را برای زنا ثابت کنیم و الگو باشیم که دخترها هم میتونه در همچه شرایطی ورزش کنن. جوجوسو سیالۍ له تکواندو سره زیات توپیر نه لري. دوی وای په لیوالتیا سره دا لوبې کوي او تمه لري چې ورځ به د نورو لوبغاړو په څیر د نړۍ په یو بل هیواد کې به د افغانستان د بیرغ استازیتوب وکړي. د افغانستان آقایان بودن، بچه ها بودن که کار میکرد جوجیتسو، اما 2 سال میشه که خوشبختانه از بخش بانوان هم در رشته رو آورده که با خود من میشه 2 سال میشه که جوجیتسو کار میکنم. په فوتبال فدراسیون کې د نجونو د جنسی زورونو قضیه چې لامل یې د فدراسیون مشر سلګونه زره ډالر جریمه او د تل لپاره لوبیز فعالیت منع شو، دې قضیې د نجونو پر روان کوم اغیز نه دی کړی، خو دا ډول قضیو وړاندې له وړاندې د مخنیوي غوښتنه کوي. قبلا ورزش تکواندو میکنم و مدت 1.5 سال میشه جوجیتسو کار میکنم، به خاطر که یکی اول خو ورزش به خاطر صحت خود میکنم. جوجیتسو سیالۍ د نجونو لپاره په افغانستان کې نوې ده، خو د نارینه په برخه کې افغانستان په همدې څانګه کې المپیک کې هم سیالۍ کړي. د سیمې او نړۍ مهم خبرونه همشته، خو تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم خبر
سرخلاص سوریه کې پاتیر دو نیم میاشتو کې دو نیم زره کسانو ته مرجوب لاوختي د روسي راپورونو لمخې لکتر لګه 1540 تنه وجل شوی او ل 2000 زیات ټپیان دي د غشمیره د روسي ل روسي بریدونو روس خبره شوې ده روسي جیټل اوتاکو 13 اپریل میاشت په ایدلی به هما خارونو کې هوایی بریدونه وکړل چې له امله یې ګڼو ملکیانو ته مرجوب لاوخته روسي دغه بریدونه د سوریې حکومت په ملاتړ کړي او ویلي دي چې په اترات کې ډیر وسوال وجل شوی دي ایران با په څو ساعتونو کې د یورانیم غنی کولو کچه لوړه کړي اوس مهال د اټومي تړون مطابق د یورانیم غنی کولو کچه 3.8 شپېته ده چې اوس یې د لوړېدو اعلان شوی دی د ایران تازه پریکړه د ایران د هغه اقدام له مخې ده چې پر اروپا فشار راوړي تر څو د اټومي تړون ساتنه وکړي امریکا پر ایران نیوکه کوي چې د یورانیم غنی کولو لوړه کچه یې له اټومي تړون سرغړاوی دی ایران دا کار د امریکا د هغې پریکړې پر ضد کوي چې په دې وروستیو کې پرې اقتصادي بندیزونه زیات کړي دي د سودان پوځي حکومت ملکیانو ته د واک سپارلو هرکلی وکړ د پوځي شورا مشر جنرال محمد همدان وایي دا ورته یو زیری دی چې دواړه لورې یو تړون ته رسیږي هغو لاریون کوونکو چې له تیرو څو میاشتو راهیسې حکومت ضد لاریونونو ته دوام ورکړی وایي له دې سره به په سودان کې دیکتاتوري نظام هم پای ومومي نظامي شورا له هغې وروسته واک خپل لاس کې واخیست چې عمر البشیر استعفا ورکړه سودان کې ملکیانو او نظامیانو هوکړه کړې چې په لومړنیو 21 میاشتو کې به واک پاو سره وي او بیا به وروستۍ 13 میاشتې ملکیانو ته حاکمیت ورکړي او په پای کې د خبرونو لنډیز غزنی کې د ملي امنیت ریاست اړوند په یو مرکز موټر بم برید کې نږدې 200 کسانو ته مرګ ژوبل اوښتی طالبان وایي ټول هغه ټکي چې بحث پرې شوی نهایي شوي او په پاتې ټکو به د جولای په 9مه نیټه بیا بحث پیل شي روغتیا وزارت د کابل څرخي پله زندان کې د بندي روږدو کسانو لپاره شل بستریز روغتون پرانیست او کابل کې د کوڅه ډبو سپو شمیر 40,000 شمارل شوی او هر کال 2,000 ښاریان داړي له تاسو ټولو مننه کوم مهالنۍ خبري ټولګه مو همدومره وه